بنی اسرائیل و متعلق میں مخ کے درتے ہو دو جمعوں کے بیان کھڑے ہو او داغوی او درے خباستو ندی یہ قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ ذکر کھڑے نے نن داغی بیان دتا کو ما در طویلو چی بنی اسرائیل دا یعقوب علیہ السلام اولاد دے و اللہ پکڑیر پیغمبران را لے گلے خدا ٹولو نا دا بنی اسرائیل و دا پارا چی کم لوی پیغمبرو او دا نبی علیہ السلام نپس پدا غلوی امت جنت تداخلی گی اغا حضرت موسیٰ علیہ السلام دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی ما تا اللہ دا محشر روز او جنت تا چی کم خلق داخلی دل دارا تا اللہ خود وی ما اولی دل چی بعض پیغمبران یوازی روان دی اس سوک و سر نشتا بعضی سر یو یو کس دی چا سر دو کسان دی چا سر یو ڈالا دا پیغمبر تی مخ کی روان دی او ڈالا ور پسی روان دا یو دیر لوی ڈالا میولی دلا چی اغا جنت تا روان وار نو ما دا خیال لاغی که دا جور زمان اومد تی نو جبریل علیہ السلام نمی تپوسو که که دا دل دا چا دا وی دا موسیٰ علیہ السلام پخپل اومد که روان دی او دوی جنت تا دی وی بیا می یو دیر غط دول اولی دل صد دل افق که دا طول دا اسمان غال ایڈکا کلی وا وی ما دا جبریل علیہ السلام اوی که دا ستا اومد تی او دا طول و نپا زیاد تعداد که بستا اومد اللہ جنت تا داخلی دین معلوم دا شوا چی دا موسیٰ علیہ السلام دا امت نبام یو لوی ایسا اغا خلق چی پا موسیٰ علیہ السلام ایمان روڑی دے او شرک و کفر ندے کڑے او دا موسیٰ علیہ السلام سوچتا بیداری کڑی دا نو اب پا زیاد تعداد کی زمان دا امت نپس پا زیاد تعداد کی پا لوی پا دیروالی کی زمان دا امت نپس دا با جنت تا دی خو ناکرده دی خلق و دیری کڑی دی او دا سی حرکتون کڑی دی که داغی مثال بمتاسو پیدا نکی دمرا خطرناک خباستون کڑی دی لکه یو خباست داغوی تی رب العالمین پا قرآن شریف که ذکر کڑی دی آغا دا دی دوی که یو سالیو او مورخین وی نملی کلی دی عامیل دا آغا یو روارو دا دی عامیل لوری غختلا چی مال دا خپلا لور دا تر دا لور دا پا نکارا که آغا و تینکارو که چی ندر که دا دا انسان خوخه دا چال لور ورکی چالی نورکی هر انسان سرا دا خپل اولاد فکری دا بلو سر فکری بعد وقتی یو سری خوخی یو زی خوخی ما حول دا سیوی چه اغا برابر نی نو دی کس جنجال نده پکار خو با هر کیف اغا الگ جنجالی و اغا تر تفضلک وا چولا که مال خود تر دا لور را نکلا وار وقت چی بای نو زبا دی نپریدم دی با وجنم وقت پا که تیر شو سازش و سکیمه ور تا جوڑ که دا تره چه تا زنگل تتلی و دیو پسلال و پا غا زنگل که مل که رواره لگی شو تره مل که پا داسی طریقه بانده مل که چه رو سبت خبر نشو پا تاو نلگی دلا او بیا تره مل که و چورلت بیا چون که ده ترو نو بیا من ده موالی ده ما تره چه وجله ده تا دی بدل بالم پریدم نا کل پا یو داوا کل پا بل داوا خبر دے تاو رسے دلے چی شکونا پاکی زیاد شو او دی خود دول اس قوم ہو ما تاسو تمخ کی ویلو چی دول اس قوم دی دول اسی چینی دی نو یو قوم پا یو داوکی یو بل قوم پا بل داوکی دی تا خطر او رسے دلے چی ممکن دا دا قومونو پا میانس کے جنگ جوڑ شی او دا موسیٰ علیہ السلام قومت دا پلو اختلاف کے پی پریوزی زکا دا ٹول یو زی پا وادی تیخ کی اسے دل اغا صحرا کم چی صحرا دا بحر قلزم ندوی پور وطل او داغی یو طرف شام سر لگی دلی دی بیت المقدس علاقه سر او وادی سینا چه کم کوهی تور دی بل طرف اغی سر لگی دلی دی لوی دشت دا او لوی بیامان دی دی دا اگه وقتی چه موسیٰ علیہ السلام او حارون علیہ السلام دخپل و مصر پا دی دشت و بیامان که دی ردی من او سلوا و لرار دی ما در تمخ که جمع که ویلی او سور پی وریس کئی
جامع نه زړیږي الله پر احسان کړو نه به جامع خیرنه دلې او نه به جامع زړې دلې اس قسم دا مسله پکې نه و نه جامع خیرنهږي او نه جامع زړیږي او خپل مزیدار ابو هوا د خشته او بوله خدای د معجزې د موسی علی السلام پیدا کړی دی د کانی نه دولس چیرې روان دي چې ارقام د خپل خپل چینه بیږي هلته یو خباست لا بلمو من او سلوا دا سیسی با ولا راتلی دا ملزان ملزان خود دی زمون علماء ملزان لیک اندیا والا و ما تاسو تویلو که دا سیسی با وقع خوگی و دا ملز نغتی کم تاری برابری تقریبا کرکل عمری نو پیغمبر موسی علیه السلام و تویی که دا گوری زخیره کوه ما چه کوه پا زلق وقع چه تاسو زن لزخیره کوه تازه دل رازی که نه نو دا سپیرو ما خو ویلو که دی خباستون و سپیروتوب میره تویلو دی باقا غوخی زن سر سبا و بلو رو دا پار زخیره کوری ایسی تخلاصی نشی او بندی نشی حضرت نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم فرمایی حدیث که رازی پی که بنی اسرائیلو دا غوخ نه زخیره کولی غوخ به نسخا که دلا و دوی زخیران دوزی شو رو کلا نو اللہ تعالی پا غوخ دا سخاوالی نظام را وست اوس چې غوښه دې چې ته په یخ ځای کې ښودي خو بېله خبره ده او که په یخ ځای کې دې کېنه ښودله نو غوښه څښا کېږي دا د انسان دپاره یو بهترینه غذا ده او بهترین خوراک دی نو الله به دا محفوظ ساته خو بني اسرائیلو غوښه خزانه کړه ذخیراندوزي یې د غوښې وکړه نو الله ورته پی بیماري راولګوله نو ګوره څومره تاوان یې ځان ته ورسو او نورو خلکو ته هم تاوان ونه رسو یو بل حدیث هم ورسره دی وی که حضرت حوا علیه السلام نوی نوی بیا با خزی دا خاون سرم تگی نگول پا انسان که دا مور و پلار اثرات وی نو اغی خو تگی نده کری حضرت حوا علیه السلام خو شیطان وسوسه وار چولا او اغاو تا قسمون و خوالل او پا جلت که خواهوی که تا دا دروغ قسم و ریده لینو که پا دروغ بم لاسو قسم خوری نو گمانه پیو کن آدم علیه السلام تیوی چی دی بوٹی لبا گوتی یوسو دادا همیشوالی بوٹی دی همیشه بیو دا خدای اقا خبرت یه را شو دی قسمونو سرا خو بیام دا آدم علیه السلام دا بوٹی دا گوتا ورولو زریح حضرت حوا علیه السلامو لگیدن نو ای که حوا نوی نو خدی بخاون سرا خیانت نوی کرن او که چرت بنی اسرائیل نوی او دا غوخه نوی خزانه کرن خوندی کرن نو غوخه بنسخا که دلا دی بل خباستو بهر که قومون دی اونو دا دی قومون یو بل سرا او وادی تیخ دی طول پا یو زیده را دی پا یو میدان که پراته دی یو بل سرا یو زی پراته دی خیمو که پراته دی میدان که پراته دی نو جگره جوله شو چاوی دا سلی تا وجله دی اغوی ندا دا اغی قوم سلی وجله دی ممکن وچی دا دوال و قومونو پا میانس که پکی لو اختلاف را غلی وی قرآن شریف که اللہ ویس قتلتم نفسا دا غد اخ مدینه یهودیانو توی استاسو مشرانو یو نفس ملک یو سلی ملک فخپل سلی ملک فدارتم فیها و بیان پک یو بل سر اختلاف چول کن ملم فخپل کن و بیان پا بلوارا لو اغا وجلی دی و دو وجلی دی و دو وجلی دی لیکن پری خوده می چتا اللہ یو اللہ مخرج ما کنتم تک دون تاسو چه کمشی پتاو اللہ وی ماخ کارا کن لکی دار آلل لکی خوا اللہ خبری چی حضرت موسیٰ علیہ السلام در آلل سیب زمونگا سلی مردی مونگ لقاتل اللہ پیدا کن زید اللہ سنگ پیدا کن ویتا اللہ تسوالو کچی مونگ تقاتلو که مسئله ختم شي او که الله مونږ ته دا قاتل ونښو نو دا خو لویه فتنه ده او فساد دوه قومه جنګېږي درې قومه جنګېږي او دا امت دې ټول تباه کېږي حضرت موسی علیه السلام الله ته درخواست وکړ چې الله د دې قاتل د ښکاره کولو یو بندوبست وکړ نو الله وی ډېره ښه ده نو دوی ته یې حکم وکړ چې تاسو یو غوا لالکئ اذ قال موسی لقومه ان الله یأمرکم ان تذبحوا بقره یو غوا لالکئ دا دا اللہ حکم دے دا زانے انوی ان اللہ یأمرکم اللہ دا تا اڈر کئی اڈر دے حکم دے ان تذبحو بقرتن غوالا لگے دوی پا کرال دا مشران یہ سیبا دا سکے ملنڈے ٹوکے کے اتتخیزونا حضوان منگ پوری ملنڈے کے ٹوکے کے دا غواو دا مڑی سے تعلق دے چی غوالا لگو منگ خوچ مڑی جم دے کا قاتل لاتا ہو خایا پہ او طریقہ مو قاتل نوز دا غواو دا قاتل دا خولو سفیدہ دا او دا دی سن اثبت تی جیتا مونگتا ویچی غوالا لکا او گورا یاد ساتے دوی خطور مر پا فرعون قوم سر یوزے تیر کلیو پا مصر کے دا اغا مشرکانو سر یوزے جون تیر کلیو نو دا اغی رسمون رواجون پا کرانا نو دیو نو اغی با دا غو عبادت کاو او دا غوات بے دا سی عبادت کاو چی غوا بے دیر الوی مقربا گانلا لکا اسم اندوان دا غوا تا پا دیر خنظر باندی گوری
تاسو ته پته ده په انډیا کې د قربانو پروزو کې د مسلمانانو د هندوانو څومره جنګ جګړې کېږي دا هم په دقه کېږي چې مسلمانان قربانۍ کوي غواګانې حلالوي او هغوی وایي چې غوا خو زمونږ یو مقرب شی دی غوا ته خو هغوی سجدې کوي هندوانو اوس هم دا قاعده او دا قانون دی په دې وطن کې پاتې شوي دي د مشرانو نه تپوس وکړئ ما خپله تپوس کړې د مشرانو ځکه درته وایم هغوی چې سار پاسې د غوا سوټه راوالي نو هغه په پی باندې مږي د غوا د سوټې دونه احترام بهیې دلته چې کوم هندوان پاتې شوي دي سوټه به یې واخېسته او هغه به یې د کوي نه تاول او په کوي پورې به هغه د غوا سوټه مږله او په دیوال د پاسه به اوچت ځای کې مږله مجال شته چې د غوا د سوټې نه د هغوی غوښوې جوړ کړي یا سپیا کرې ترې جوړه کړي او یا دې چته خرڅه کړي او یا دې ګنده دی ته وغورځئ د غوا دونه هغوی احترام کوي د غوا ته د ډېر قدر په نظر ګوري او د الله پکې حکمت دا دی چې د غوا در باندې لالوم ولې ځکه بني اسرائیلو سره جون تیر کړی دی هغوی غوا ته د عزت او قدر په نظر خدای وته وایي غوا ته نو زه تاسو هغوی سره م جون تیر کړی دی هغه رسم در کې په دې رګونو کې پروت دی چې د غوا لاله کوي چې دا رسم هم ختم شي کم قوم چې چا سره یو ځای جون تیر کړي هغه رسمونه پکې راځي زمونږ د قوم د مشرانو دلته هندوانو اوسېدل د هندوانو هغه رسمونه په مونږ په دې خلکو کې هم راغلي دي هندوانو به څه کول هغه رسمونه یې درته ښیم هندوانو به دا کول ما په خپله اورېدلي د مشرانو نه مې اورېدلي چې مړی به شو او کله به یې لمبه د تختې لوا به یې پخوله دا د هندوانو رسم دی اوس زمونږ خلک هم چې مړی شي او لمبه یې د تختې لوا پخې چېرته نبی علیه السلام حکم نه دی کړی چې تاسو مړی لمبوئ نو دې خوا په تخته چې دی واچوئ لوا پخه کړئ چېرته صحابه کرامو دا حکم نه دی کړی چې یاره تاسو مړی یو ځای کې لمبېږي الوا پخه کړئ او نه صحابو دا کار کړی نه تابعینو دا کار کړی دی نه تبه تابعینو کړی نه سلف و صالحینو چا هم دا کار نه دی کړی خیرات کولی شئ هر وخت کې کولی شئ د خیرات دپاره نه د ځای څه خصوصیت شته او نه د مکان څه خصوصیت شته هر وخت کې خیراتونه کولی شئ خو د تختې دا الوا چې به دلته پخوله دا د هغه هندوانو رسم و په مونږ کې رادن نه شوی دی رانه نوتې دی په دې خلکو کې یا تختې ته به هغوی شمع او ډیوه بلوله چې کوم ځای به یې مړی لمبولی و اوس هم بعضې خلکو کې دا رسم او رواج شته هلکه وایي مړی شو او د تختې هغه کوټه کې وي رڼا کې شمع پکې بله کې ډیوه بجلۍ پکې بلې هلکه دا ولې وایي دا روح دلته راځي نو چې تیارنی او رڼا یې وته په دې دومره لویه لاره چې د لویې مقبرې نه راځي نو خیر دی که تیاره ده خو چې دلته رڼای دا چا ویلی چې روح دلته راځي روح خو نه راځي دا غلطې خبرې دي روح یا پسې جن کې پروت دی که مردار دی که مردار دی نو روح پسې جن کې پروت دی او که مردار نه دی نیکبخته دی نو روح په جنت کې پروت دی روح په علیین کې پروت دی خدای والی دی چې د دنیا د کړونو نه لاړ علیین ته او جنت ته او بیا تورنګلو ته راځي پاګل دی زه دې یو جنت ته لاړ شم او زه دې یو خشته باغ ته لاړ شم او زه دې بیا وایمه چې نه زه تورنګلو ته ځم او زه دنیا ته ځم هغه تورې کوټې ته ځم چې کوم ځای لمبولی شوی یم خدای والی یم او چې پسې جین کې پروت دی او فرشتو نیولی دی او وختي ولا شلی او دا سر ولا ټکی نو هغوی یې دې ته پرېږدي چې د لاړ شه د کور لږه د ښځې تماشه به هم وکړي داسې د خلکو رسمونه رواجونه دي دا رواجونه دي د خلکو رونو ګورې دې رواجونو رسمونو له هېڅ اعتبار نشته نو دا بعضې رواجونه د هندوانو دلته وو هغه رسمونه د خلکو د هندوانو سره یو ځای جون تېرو نو هغه رسمونه پکې رادننه شوي دي دقهرنګې بني اسرائیلو کې دا رسم وردن نه و چې د غوا به ډېر احترام کو قدر به یې کو ځکه فرعونیانو دا چل کو نو الله پکې دا حکمت و چې ودرېږه دا غوا لالوم هسې هم خدای دا مړی جمدې کولی شي ولې عیسی علیه السلام چې به چف نارې کړې او مړي ته به وایي قم باذن الله نو فورا به مړی جمدې شو قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي یبرئ الابرس والاکمه ویحیی الموتا باذن الله چپ پې نارې کړې برګې به هم جوړ شو چپ پې نارې کړې لون به هم جوړ شو لون به هم جوړ شو مونږ څه خبر وګنې دا بشیر جان به مله بوتلی وو چې و چپ پی وکړه خو خیر هغه زمانه کې دی نو دې زمانه کې اوس هغه نشته نو چې چپ بیا وکړې لون به جوړ شو برګې به جوړ شو مړي ته به وایي قم باذن الله د الله په توفیق نو په عباسې نو دا خو الله کولی شوه خو د غوا حلالولو کې حکمت دا دی یو څو حکمتونه مفسرین نور هم نقل کړي دي یو پکې دا دی چې پرېږده چې د غوا حلاله شي چې دا تعظیم د خلکو د غوا دړه نه وځي خا جناب نو وایي تاسو غوا حلاله کې هغې وایي خا اتت مونږ په ټوکې کې د غوا او د مړي څه نسبت او د جمدي کېدو او د قاتل د پیدا کېدو او غوا خو ډېر معزز شی دی دا څه کې حضرت موسی علیه السلام ورته غصه شو ظالمانو زه درته وایم ان الله یأمرکم دا د خدای حکم دی او تاسو وایي ټوکې را پورې کې قال اعوذ بالله ان اكون من الجاهلين زدا جاهلانو
دا ټوکه جاهلان کوي، ټوکه ټقال مسخره او ملنډه جاهلان کوي، او زما د جاهلانو د صحبت او مجلس نام امان دی، خدای مې د هغې د مجلس نام ساتي. نو تاسو لا ماته وایي ته لور ټوکې او مسخره کوې، زه خدا د خدای نه سوال کوم چې خدای جاهلانو نه مې ساتي. هر وخت د خدای نه درخواست کوم نو چې د جاهلانو ملګرتیا مې نه ده خوښه، هغې سره مې ناسته نه ده خوښه، نو زه به د جهالت خبرې کوم. چې څوک د جهالت خبرې کوي هغه ته خو جاهل وایي. زه الله نه پناه نیسم، خدای مې دې داسې نه کړي، الله مې دې داسې نه کړي. بس پیشو ظالمانو دا خو د الله حکم دی، او دا دونه معجزې مې ولیدلې، بیا پکې شک او شبهه کوې. وی خیا او چل دیجی ٹھیک شو، غوا بالا لکم فمن تقوا وخایا. قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. الله نسوالك ذكر الله حكم توي چ الله وچ غوا لا لك دا بسنگ غوي دا سوال لو کدا الله نے. حضرت موسی علیہ السلام دے رکھدا، قال انه يقول، الله تعالی فرمائی موسی علیہ السلام توي، انها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. وی دا غوا داسې ده چې نه بوډۍ ده او نه ځوانه ده، نه بچی ده او نه بوډۍ ده، درمیانه غوا ده. بس یو درمیانه غوا راونیسی حلاله کې، الله حکم کوي حلاله کې، چې اوس پته ولګي سړی راجمدی کېږي او که نه راجمدی کېږي. نو دوی خوړه کې دوه غلاګانې وې، یو غلی پړه کې دا و چې خدا غوا حلاله نه شي، غوا لې ګوتې کم ځای ورتلې په فرعونیانو کې اوسېدلې. او دویم دا چې دا څوک مطالبه د قاتل کی، قاتل هم دوی کې دی. دا خو بس مونږ خپل سړی به ښکاره شي، دا هم په یو قوم وکړه په بل قوم هم وکړه، په مختلفو قومونو دعوې کوو، منځ کې شي غلا خو په دوی کې ده. نو اوس خو یې خبره ده خولې نه وتې وه، ګنې غلا په دوی کې وه. او الله هم را ټینګول چې اوس پته راته ولګېږي، په یو قوم دعوه کوې په بل کوې، په اوس هم بعضې خلک داسې وي قتل یو کې او دعوې په نورو خلکو کوي. نو تاسو په خلکو دعوې کوې، نو غله کې غلا وه چې غلا خو په مونږ کې ده. او دویمه دا چې غوا به څنګه حلالو، نو بانې یې جوړولې. نو بیا ولا رالل موسی علیه السلام ته چې ادعو د الله نه سوال وکړه د پروردګار نه، ما لونها، چې دا غوا رنګ راته وښي چې رنګ به څنګه. نو موسی علیه السلام ورته بیا د الله نه حکم کوي، قال انه یقول انها بقره صفراء صفراء فاقع لونها تسر الناظرین. دا داسې غوا ده چې تکه زیړه ده، زه زیاله غوا به ورسره پیدا کړي، پته به راته ولګي. توره پیدا کېږي، سپینه پیدا کېږي، برګیم پیدا کېږي، خړم پیدا کېږي، او دا زیاله به څنګه پیدا کېږي. او داسې زیاله نه، فاقع لونها شوخه زیاله، پیکه زیاله هم نه، شوخه زیاله، شوخه چې پوره زیاله یو پیکه زیاله به ښه نه وي، لکه دا بادامي کلر شو مثلا، او یو شوخه زیاله، شوخه زیاله به، او داسې شوخه زیاله به هم نه وي چې هغه رنګ یې خلکو ته بد ښکاري. تسر الناظرین، چې سړی ورته ګوري نو سړی به ورته خوشحاله وي، او خو ډېره ښایسته غوا ده، یاره دا چې زما وې، یاره ډېره مزېداره غوا ده، یاره چې دا خو ما سره وي. نو زیاله شوخ رنګ، خو شوخ هم هغه بدنما رنګ نه چې د هر چا زړه ته پرېوځي. نو دوی بیا ګرځېدل لا ګرځېدل، نو درېمه بانه جوړه کړه. نو بیا راغلل، یا صاحبا الله نه دې سوال وکړه، ادعو لنا ربک یبین لنا ما هی، ان البقره تشابه علینا وانا ان شاء الله لمهتدون. وی صاحب دا شیره باندې ګډوډ شو، مونږ ته پوره لږ بیان وکړه چې دا به څنګه غوای، او که خدای ته منظور ای نو دا غوا به پیدا کیږي، دا کار به کوو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای، حضور پاک په قرآن شریف شرح کوي، حضور پاک مبارک فرمای، وی که دوی ته لومبه د غوا حکم وشو چې غوا لاله کې، وی که ارغ ویرانی ولی و الالول نور دی کار پکېد، اره یو چرانی ولی او ځان باندې پخپل خبره سخته کړه. او په دې دویمه خبره کې ان شاء الله نه ویلې چې ان شاء الله لمهتدون، نو تر قیامت پورې بګردیدل غوا به نه پیدا کړ. دې نه دوه خبرې معلومې شوې، ورونه غوړې محض قصې ما ورې مسائل پکې زده کې. یو خبره خو دا معلومه شوه چې د پیغمبر په خبره کې به نقطه چینه نه کوي، چونو کې را به نه کې، بس چې پیغمبر درته حکم وکوي ښه فورا عمل کوه. یو عالم درته یو مسله بیان کړه، بس فورا عمل کوه، چونو کې را به نه کې. یو عالم درته وایي هلکه پلار دې مړ شو، د زوی دومره کېږي او د لور دومره کېږي او د ښځې دومره کېږي، چونو چې را به نه کوي چې دا ولې دا دومره ولې ده او دا دومره ولې ده، او دا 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 شی دا دومره ولې ده او دا شی دا دومره ولې ده. دا قصې پیسې به نه کوي، ځکه پیغمبر چې خبره کوي د چا کوي، د الله کوي، او الله له ستا نه لویه پوهه ده، او د پیغمبر پوهه هم ستا نه زیاته ده،
او عالمان چې درته کمی خبرې کوي دا د خدای او د رسول کې د ځان یې درته نه کوي که شک دې پی دونه ورته ویلی شي چې یاره استادجي دا خبره ده خدای د رسول ده او که د ځانه دې راته کړې ده دا دومره په یو طریقه دې تپوس وکړه نو یو خو دې دا معلومه شوه چې د پیغمبر په خبرو کې او دارنګې د پیغمبر چې خبرې درته څوک کوي عالمان هغې کې به چونو چې رانه کوي ټس ټوس به پکې نه کوي بس خبره به منې یو دا معلومه شوه دې کې برته د نبی حضرت ابو هریره رضی الله عنه حدیث دی په بخاري شریف او په مسلم شریف په دواړو کې شته نبی علیه السلام مبارک یو ځل د حج خبره وکړه چې حج کوي یو صحابي دی حضرت اقرع ابن حابس رضی الله عنه هغه فورا پاسید وی فی کل عام یا رسول الله هر کال کې به حج کوو که یو ځل به یې کوو نو نبی علیه السلام خاموشه شو لږه غصه وله ورله خو خاموشه شو نبی او فرمایل وی ولو قنت قلت نعم وی که د خولې نه مې دا وتې وی چې هر کال به کوې لوجبت بیا به م هر کال در باندې حج واجب و او طاقت به م نشو لرلی ولې تا تپوس وکړه چې هر کال به حج کوو نو الله به وی د دوی ورسره جوړ ډېر شوق دی ډېره مینه یې دا سره نو د پیغمبر خبره د خدای خبره یې وما ینطق عن الهوا ان هو الا وحی یوحا پیغمبر چې کومه خبره کوي د ځان خپل خواهش نه کوي الله ورته زړه ته وحی کوي نو فورا به د پیغمبر زړه ته دا وحی راغلی وه چې ورته وایه چې وکړه هر کال کوې نو بیا به م طاقت نشو لرلی بس وی چې زه راته یو خبره وکړم عمل پرې کوې که مې درته ویلي چې بار بار کوې نو بار بار کوې که مې درته ویلي چې یو ځل کوې بس حج البیت راغلی دی او دا طالبان پرې پوهېږي سبب یې یو دی بیت الله د حج سبب دی او هغه په یو دی یو هغه دوه نه دي درې نه دي نو یو ځل فرض شو او د مونځ هغې کې اقیم و راغې معنی بار بار کوې او ان الصلاه کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا هغې کې وقت راغلی دی او وختونه د مانځه بار بار راځي نو بار بار پکې خبره خلاصه شوه نو چې ما درته نه ویلی وي چې اونو هر کال به د باندې بیا فرض و نو وی چې د کومې خبرې د تپوس ضرورت نی ولی بار بار تپوسونه کوې یو ځل نبی علیه السلام مبارک ناست و یو سړي تپوس وکړ جواب یې ورکړ داسې تپوسونه شروع شو چې هغه مناسب تپوسونه نی په عربۍ کې دې ته اغلوطات وایي دا منه ده ګورئ نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الاغلوطات نبی علیه السلام د داسې تپوسونو نه منع کړی چې ته به سړی غلطې د پښتو معنا مې درته وکړه بل پی غلطه لکه اوس بس یو سړی به تپوسو کی هلکه داسې پیغمبر داسې ښځه کمه ده داسې ښځه کمه ده چې یو مور یې په یو پیغمبر وادي او خور یې په بل پیغمبر وادي او لور یې په بل پیغمبر وادي دا بس او دا په خپله په بل پیغمبر وادي دا په یو پیغمبر ده خور یې په بل پیغمبر ده مور یې په بل پیغمبر ده لور یې په بل پیغمبر ده دا به څوک وي داسې ښځه نو ما ورته وی زه دنه یو تپوس کوم مې داسې ښځه به څوک وي چې لور یې په یو پیغمبر وي مور یې په بل پیغمبر وادي خور یې په بل پیغمبر وادي دا په بل پیغمبر وادي او نیا په بل پیغمبر وادي او دنیا نیا یې په بل پیغمبر وادي او دنیا خور یې په بل پیغمبر وادي او نوسی په بل پیغمبر وادي وی چې دا دې راته څه ووې نو مې تاسو ووې دا د عقیدې خبره ده یو تپوس د عقیدې وي نو که هلکه وی د ابراهیم علیه السلام د مور څه نوم دی ما وی ستا د نیکه د مور څه نوم دی ای ما ته خو پته نه لګي نو ما تا ته د خپل نیکه د مور پته نه لګي چې د سره په درېمه پیړۍ کې تیره ده نو هغه څونه زره کاله مخکې تیر شوي دته څه خبرې ما ته څه پته لګي بله ورځ به وی چې ابراهیم علیه السلام کوم پټکې په سر کړی و څو ګزه او پلن څو نه او رنګي سینګ نه او په کومه کډه یې جوړو زه به درسره څه وی بیا دا پزول خدای ته پزول سوالونه وایي بله ورځ به بل تپوس وکړي نوح علیه السلام کوم ځای قبر دی دا لوط علیه السلام قبر کوم ځای کې دی دا ایوب علیه السلام قبر کوم ځای کې دی دا تپوسونه به شروع کړي کوم تپوس چې عقیدې سره تعلق لري بې شکه وکړه کوم تپوس چې د عمل سره تعلق لري چې ته پرې مکلف یې د خدای نه چې دا به کوې او که دې ونه کړو ګناهګار کېږې هغې تپوس وکړه کوم چې د حرام و حلالو سره تعلق لري تپوس یې وکړه کوم چې د اخلاقیاتو سره تعلق لري تپوس یې وکړه کوم چې د آداب و سنن و مستحبات و مکروهاتو سره تعلق لري تپوس یې وکړه ځکه ته په هغې مکلف یې کې به یا د بعضو نه به ځان ساتې او د دې خبرې څه فایده ده د دې اوس به دلته بیا وایې چې یاره جي هغه غوا چې حلاله شوه چې هغه غوښې چا وخوړې هغه غوښې چا وخوړې سرمن په چا خرڅه شوه هغه سر یې چا وخوړل او هغه ژبه یې چا وخوړه او مازغه چا وخوړل نو زه هلته موجود وم چې درته وویم زه خو هلته نه وم دا سوالونه چې دي دې ته اغلوطات وایي د دې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم منع کړې ده دا موبایل والا اکثر دا قصې کوي هغې پکې خپل مقصد وي هغې پرې دا میسیجونه یو بل ته لیږي نو او دا هغې پرې چې دا موبایل زیات استعمالېږي او زموږ خلک هم دا تپوسونه کوي قطعا که چا هم نره داسې قسمه تپوس وکړو جواب به نه ورکوي وایي دا سروره سوال هم ګناه ده او جواب هم ګناه ده
فزول یو یو نه تپوس وخت ضایع کوې د دې په ځای دا تپوسو که منځ کې څو فرض دي دا تپوسو که قومه فرض ده که واجب ده جلسه فرض ده که واجب ده جنازه به په کومه طریقه کو یاره سړی به خوشحاله چې دا تپوس یې وکړه نو حضور پاک مبارک یو ځل دغسې وې تپوسونه وکړې نو چا پکې تپوسونه داسې شروع کړل چې هغه غیر مناسب و نو یو صحابي پکې تپوس وکړه من ابي صاحب پلار مې څوک دی هغه صحابي ته به بعضې خلکو لږ غلط نسبت کو وی من ابي وی ابوکه حذیفه وی ستا پلار چې دی هغه حذیفه دی نو نبی علیه السلام مبارک چې رنگ بدلېده بدلېده او یې شابې نن تپوسه تپوس کوې ما نه تپوس وکړې نو رنګ یې بدلېده حضرت عمر چې د نبی علیه السلام مبارک رنګ ته وکتل خو هغه چې دا خو غصه شو مون خو وی چې ګني خوشحالېږي په تپوسونو هغه خو پرې غصه شو او رنګ یې بدل شو نو بخاري کې راځي فبرک عمر علی رکبتیه په دې کونډو د پاسه کېناست کونډه لکه التحیات شکل کې کړو کېناست او فورا وی ردویتو بالله ربا ردوینا بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی الله علیه وسلم نبیا ورسولا الله ګوري مونږ ټول په دې راضی یو چې الله هم رب دی ټول په دې راضی یو چې نبی علیه السلام مبارک زمونږ پیغمبر دی او ټول په دې راضی یو چې اسلام زمونږ دین دی او نعوذ بالله من غضب الله وغضب رسوله د خدای او د رسول د غصې نه امان غواړو که ده یو ځل نه بار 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 دا خبرې کوي نو د حضور پاک غصه سړه شوه ګوره دا تپوسونه بې ځایه څه لکه وی چې څوک مې پلار دی خو چې مثلا حدیث کې راځي الولد للفراش وللعاهر الحجر چې څوک د چا مور د چا په نکاح کې د پلار یې همغه دی نور ډنډې مه لټوه تاسو ته ویم دې کې به بیا نورې ډنډې نه لټوې تپوسونه به زیاتي پکې نه کوې تاسو ته ویم نو بنیادي خبره ده چې داسې تپوسونه به نه کوې يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم داسې تپوسونه به د پیغمبر نه نه کوې چې درته جواب درکړي او بیا پرې خفه داسې جواب درکړي چې دا مرکان دې مات شي بیا به څه کوې نو علما وایي دا یوازې پیغمبر سره تعلق نه لري علماو سره هم د دې تعلق دی چې د پیغمبر په مسله کې هم درته ناست دی هغه نه به هم داسې تپوس نه کوې چې که داسې جواب درکړي چې بیا پرې ته خفه نو بخلاصه دا ده چې اغلوطات داسې تپوسونه چې عقیدې عمل سنت آداب و مستحب و مکروه و سره تعلق نی چه تا بانده کم شی لازم ده یا پتا ده لازم ده جدان ده ساتا اغی نه بغیر زیادی تپوسو نه بانده که دا من دی منا نه پا میسی جونو که چان دا تپوسو نه کوا او کچا میسی جو لیگه ختموا تدی دا بی ضرورت و پزول خبری ده نو دیم پزول سوالو نه شورو کلل بنی اسرائیلو نو دینا سم معلوم شوا یو بدا پیغمبر نه فضول سوالو نه نکوه یو خدا معلوم شوا نو حضور پاک وی که ارغ ویرانی ولی ویلال کلی وی ادوی کار پکی ده خوزان تی پخپلا خبر اگرانا دویمه دې څه معلومه شوه انشاءالله ووې که انشاءالله نه وویلې دا دوه به دې نه پیدا کړې نو هر کار چې ته کوې سره انشاءالله وایه نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه یو ځل چا د مسلې تپوس وکړ وی ښه ده ته ویم سبا راشه نو وحی پنځلس ورځې لیټ شوه پندره دن وحی رانله او سړي به تپوس کو او وحی بنده وه پنځلس ورځې بېګولر متواتر وحی نه راتل نبی کریم صلی الله علیه وسلم پریشان هغه ته خو یې سبا راشه او دته جواب درکوم هغه ته خو یې سبا یاد کړه وایي پنځلس ورځې لیټ شوه خلک هم پریشان زه هم پریشان پندره دن پس دا آیت راغی ولا تقولن لشیء انی فاعل ذلک غدا الا ان یشاء الله وی هر کار چې کې انشاءالله ورسره وایه دا کار به سبا درته کوم که د خدای منظوري ځکه دا کارونه خو الله درته کوي زړه کې خبرې خو درته الله راچوي نو ان شاء الله بوایا ان شاء الله دې ونه ودا وحمه د ذکر لیټ کړل نو دویم کې دا چې کم کارم کې په ان شاء الله الکه سبب د ما دا کار کې حجی بالکل بکو څه پته لګي مرشه په دې شلی شي ا کارو نشي په ان شاء الله کوم با ورته سوای وی خداسه غوا خو مونږه سبا راته خایا ان شاء الله کوي نو قال انه يقول انها بقره دادا سي غوا ده لا ذلول تسير الحرس ولا تس لا ذلول تسير الارض ولا تسقي الحرس مسلمه لا شيه فيها دا سي غوا ده چې دا نه جوتی ده جوتیم نه ده چې ارټ پیګردي او یا پیسو کیه وکای او بار چې دی بارم پنوړي
بارم پہ نہ دیوڑ شوی او لا شیعت فیها لا شیعت دو مانی دی داغم پہ نشتا تک کا زیادہ دا او لا شیعت عیبم پہ نشتا بیمارم نہ دا پورا روغا دا ٹک ٹک نہ کئی ٹوکی گی نا طبق مبق بنی والی ٹوکی گی بم نا اوہ اوہ شیع اس بدا تا پتا ہو لگی یہ دا غوص ترا پیدا کی دا سے غوا چی نزوان دا نبودے دا تک زیادہ دا مزیدار خشتا زیادہ شوخا او دا دریم شرط داغی نم ست سخت شو خطرناک شو کم بخت تو خیو غوارا اوڈی سیکن دا دریم پکی داغی نم سخت شو چی دا با نپٹی ارکتا ہوئی او نبا تسقل حرس او نبا زمکش لی نبا پی کار شوی جوتی بنی کار با پی نی شوی ری او لا شیط فیها داغ با پکی نم ظاہر یو نو باتین دی نو هر اغوا چی زیال بم پیدا که خوب اخبا خوب ایجتی او طور داغی کن یو سپین خوب پکیوی شونده که خوب ایداغی کن اغوات که خوب ایداغنی کوتی بم پکیوی اغیسا وی قالو الان جئت بالحق او دینا پا دریم خبر کولی نشی که دریم خبر کئی و تبو چی خد دمرا انچ و چتی او دمرا پوٹا پلنی بیا با سر سکی بیا خوی بلکل نشی پیدا کول او دمرا پلنی او غبول دمرا اگدی او شونده دمرا اگدی قصه و تگرانه ده بس پویشو سیبا بس رشتیا خبر ده اقلا رشتیا دا دا نجی گلی دویتا دا غیب و علم و یادویتا بسدا غو نلجی بس چیزا منکم مقصد و آغی سر دی برابر خبر اقلا حق دا واقعی سر مطابقت دا من چی کم مقصد و چی غوارا تا معلوم شنو بد تارا تا طول حساب ذکر کرل او انشاءاللہ چی پیدا کوئی گرد دل پا غوا پس دا غوا بس کم دے پیدا کئی نو پا یو سلیو پا دا بن اسرائیلو که دیر زیاد نیک سلیو آغا چی کلا ملکی دن یو ماشون بچی تی پاتش او یو غوی و بچی غندی سخی غریبانا نو دا غوا بود تا دا غوا دا بچی تا سخی دا پوٹینه او زنگل کی پری خودل او چی زنگل که کل پری خودلا نو اعلانه او که وی اللہ دا بچه ما تا تا سپارلا زمای او بچه دی او چی کل آغا ظلمی شی او بدل ترازی اللہ دا بولا ورکی دا پتا سپارل امانت زدی برا دیر دی پور تا لاقو تی او زلتلیو نو ال تا که ما تا چه ہوئی لکه دا زنگلی غرونه او یو دی دا دا ارچا خپل خپل غرونه او خپل خپل زنگل نو ما تا یقینو که یو سری وی وی منگ بازی ساوری پا دی که پریخی چی دا اوچ ساوری ها بچی نرا کوزو پس اگه دی که سری پا خپل پا کلویگی وی دا سی ساوریم پا کشتا چی اغال تا بچی اغا تا شویم دا و لنگا شویم دا و بچی هم شوی دی پا دی زنگلونو که چی کلا مزروت سی ور پسی دار شو بیارا کوز کو نو زنگل که دا بچی پریخو دا و پال لیوس بارلا نو چی ملکی دا نو خودی توی وی چی دا بچی دا کلا بالغ شو نو دا غا زنگل تا بیولیگی نو ما اللہ سر یو امانت خود دی گورا قیده خواجی بدا کن یقین محکم اللہ سرم یو امانت خود دی نو دی با اللہ تاوازو کیو دا سی باوی اے دا ابراہیم ربا اے دا یعقوب ربا اے دا ابراہیم ربا اے دا اسحاق علیہ السلام ربا او اے دا یعقوب علیہ السلام ربا دا ما پلار تا سر یو بچی دا غوا امانت خود دی نو ما لی راکا اللہ دی وی نا غالک لار نو مکه سی آواز چی بالغ شو آواز یو که نو غوا والا رالا نزدی والا رالا او دا پڑی نیونی دا مرے نیونی والا کور تیرا روانا دا دی مثالم در کم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ام دا بنی اسرائیل یو قصہ ذکر کئی بخاری کشتا بخاری شریف کدا چی بنی اسرائیل کی یو سڑی دا بل سڑی نقر ازو گفتا و تے وی کل بیرا کی و تے پپلان کی تاریخ بیدر کم کم لے بیرا کی وی دلتا بیرا کی دلتا بیرا کی وی گواہ وی اللہ گواہ کو وی زمانتی وی اللہ میں زمانتی دی تیر پاس ہو سکے تا پاکستان مسلمان نو خان آو اگر بنی اسرائیلو پاکی خباستو نم دیر دی قسم دی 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 مسلمان خوچی دا مسلمان پیسا دا خیٹ لان دیکلا بس وی دا میں دا مور پی دی گواہ را کوی گواہ اللہ دی زمانتی را کا وی زمانتی میں ملا دی او پا پلان کے روز بے دی زیکی در در کوم پا پلان کی تاریخ پا پلان کی تین وی در در میکرے یہ خدای دی گواہ کا و خدای دی زامن کنو پاتی پا کسی جو پیسے ورم اس سے پیسے ور پہ اتفاق تا گورا حضور پاک فرمائی پاک اور سیلاب را دی بارانو شو سیلاب را اچھے کم زیو تا خولے ہو ناغا زی کے اوبے گی اسا برا پا غرون و باران شوی دی خوال را غلی دی و بلے اوبے دی دا سالے لار یرا ورا زمان کچھ تیغا مرگری پا کشتے کرا پوری ہوزی او مال اخپل شیرہ کی نیتا می پورا دا او یا کما کشتے ہو منتنو زبا اور پوری ہوزم پل حق بتے والا اگر سری سے سوچ کرے دے چھے ما خو اللہ گواہ کرے دے او ما خو اللہ زمانت کے ور کرے دے نا دا خدای سر خیانت خو نشم کولے نا غی او لرگی راواغشتا او تو کشتے ستا چھے پیرا شی او نا دی ور تلی شی لرگی راواغشتا غی دن نسورے کم او اگر پیسے اقار دی راواغشتا پا غی لرگی کی دن نور بند دیکھ ورے درگی پی ڈک کم او دا پاس اور پسی لرگی بل ور ٹک واو چھے سو چاہتا پتہ ہونے لگی گی
او اغل لرگی رواغ در دریاب غاله دراغی او در دریاب پده غاله که او بوتا رو ویشتا اللہ وی تم گوا کرده گو روز خواه یقین دیتا اللہ تم زمانت که ور کرده کم می پورا دی روز می پورا دا او سالی نشتا و برا غلی دی نو خدای ما پا یه دریاب ورو گردولی اغا خپل حق دارت ورو رسه او لکی وی کدا ورو نرسه دی او بو یولی نو نور بور کرده دا اغا حق پده نخلاصم نور بور کم چه بیاو بکین مازور ما خو یرا بدا یو چل خو ا دریاب کې لرګي ورو غردو نو دې راغې غریب اوس پرې غاړه ګرځي چې کشته راشي چې ورشم او یا کار هغه چې ما خپل حق راوړي ما خاموش او اس خود نه ونکم دې کې ګور یو لرګي دې غاړه تر راغې لرګي او چت کې د خشاک به کوته یو سم کړ خشاک به یو سم کړ نو خو نو قرضدار ما لراغې نو بوجې شوې نو چې کور تلار او لرګي کور غردو خو دې مال دې راوړو به خځه خپل راغلې اصلی خو ما و ندید دکشته و چه زپوری دوم نآراغی نو دا لرگی مراول دا خشاکا چه خوار کین بیا بورشم تا برگی راواغی خوش لرگی دا تسور که پیسه پکلانده رو ده او مقا لرگی خدای را رسول بخاری شریف که نبی علیه السلام فرمای صحیح حدیث ده او وصل کاغذم لیکلی پروت ده چه دا پیسه ما درو لگلی اللہ می زامن کلی اللہ می گوا کلی او درو می لگلی اللہ بی در رسی چه آغا سیبا که لرگی مات که پکی طول پیسه را درو ده الله ولا رو رسول بیا چې خپل ختم چې هغه سړی راغی نورې پیسې یې راوړې نورې وی تا له خو ماس یو شی رالیږلې و رسېدلی خو به نه وي رسېدلی دي ستا ختم وی ښه که نه دا یې نورې مې درته راوړ مجبور وم نو چې په الله د اعتماد وکړه درته به یې رارسی بهر کیف هغه غویه رونیوله کور ته یې راروانه کړه مور ته یې وښوله غوا غټه ده خشته زیړ رنګې دی هم هغه صفتونه دي پکې چې بني اسرائیلو ته الله کوم صفتونه ښولي دي مور دا به خرڅه کړو بچی خرڅه کا خو چې چا باندې خرڅه تپوس په معنی کې ګوري چې څنګه لاړل او سړی ورته وي او فرشته ورته د انسان په شکل کې راغله ورته وي دا غوا خرڅه وي او پسو وی تې سره کې وی زه خو دومره روپۍ درکوم وی ښه ده ټیک ته خو مور سره سلا کوم وی مور سره سلا مه کوه د دې نه زیاتې درکوم وی نه مور سره به سلا کوم وی مه کوه د دې نه زیاتې درکوم یاره چې مور سره مې سلا نه کړې نو نه خرڅوم واپس لاړ اوس دا سړی دومره نیک دی د مور تابعدار دی د مور داسې تابعدار دی چې څه به ګټل درې ځایه کول به یو ځای به یې په ځان لګولې یو به یې په مور لګولې یو به یې خیرات کولې دا د مور د دعا برکت دی اوس مور ورته لپې لپې دعاګانې کوي چې سا روزي بچي ته دعا کوي او چې ماښام راځي نو د خپل بچي ته دعا کوي د مور په دعا کې رونو دوه فایدې دي ګورې یو فایده په کې دا ده چې عمر به د خدای زیاتوي کس مور تک سوچا تا دعا کرد او دوی ما فیده پا کسی دا مال بدی زیادی دا مسئله یاد ساتا عمر او مال بدی دوار زیادی گی چی مور سرا خیگل که او دا مور خیال ساتی او چی سوک دا مور خیال نساتی عمر بیم کمی گی مال بیم کمی گی بلکه بعضی علماء لیکلی چی سوک دا مور پلان نعاق شعا وی او پشت و پوری با مال مخ کی وی او دی بور پسی وی غریب بی او پیړو پورې به هغه سپېره توب د ده په اولاد کې چلېږي دومره خطرناکه خبره ده نو ده به د مور خدمت کوم نو چې مور ته یې مورې او سړي خو دونه پیسې راکړې مې سلا به کوم زیاتې کړې راته مې سلا به کوم نورې زیاتې کړې دې بچي داسې معلومېږي لکه د غوا د ډېرو پیسو ده ورشه به بیا منډی ته بوځه خو ګورې ما ته پوسته بغیر به نه خرڅې هلته بیا ورته خلک هغې په ډبل پیسې ورکول وی نه مور نه به تپوس کوم درې ورځې بوتلو پیسې به زیاتېدلې وی مور نه به تپوس کوم ا سړی ورته وایي وی داسې کا زه فرشته یم او دا غوا خرڅه نه کوي دا به په هغه چا خرڅه چې د دې سرمند له د سرو زرو نه ډکوي په هغه چا به خرڅه د سرو زرو نه به ډکوي او غم یې مه کوه دا پیسې به ته میلاوېږي د سرو زرو نه به یې دله ډکوي تا د مور خدمت کړی وي مور درته لپې لپې دعاګانې کوي هغه بس خو پکې قرآن یادی او مونږ پکې کېږي او د الله کور دی بل څه غلط پکې نشته نو دا څومره چې د چا څه وس کېږي نو مدد هم پکې وکړي او تاسو ته ما مخکې م ویلي وګورې زه بار چا نه چندې نه غواړم څوک به په ما ثابته نه کړي چې ما بار چا نه چندې غوښتې یا چا ته م ویلي چې پیسې راکړي بالکل نه غواړم دا مې عادت نه لري نو که تاسو څوک دوستان وي یا تاسو پخپله سسیمټ پکې چا
اوکلالو یا سیخ پکی چاو که یا دا شترنگ پیسی پکی رازی یا نور سا پکی دا چا سوس کیگی نو دا خپلا یا خپل دوستانو تا نو که دا جمعات اللہ تعالی پا خیر تکمیل تا ورسی لکه دا من خلق دا جمع دیر زیاد شوی دی نو نزی گیلان دی او برا دیوالونم دی او دا غنه چت پی نده چولی شوی نو سور بایمی پا اولی که باد باران نبم محفوظی دا اللہ کور دی رونو گوره دا لوی عرب کور دی نه زما کور دی نه د کندیل چا کور دی دا د الله جومات دی او د الله کور دی خدای به جوړی انشاءالله العزیز ځکه زمون خاص مقصد پکې دا دی چې د منګزارو ته لږ اسانتیا راشي د مېلمنو ته اسانتیا راشي نو مهرباني وکړئ په خپل هم پکې تعاون وکړئ او خپلو دوستانو ته مو وایې او چې دې کې تعاون وکړي ستاسو په وجه که نور چا په دې کې مدد وکړ نو چې د هغوی څومره ثواب کېږي دومره به خدای په تاسو لم درکړي بهر کې په هغه څه خبره مې کوله چې غواوی خرسه ویو پسو خرسه ویدا خود خر ای موسی علیہ السلام ته خو لوی بد ټیک تا ویدا خود خرسوم خدا سرمن بیره لز سر ضرورت کوي او کاکا دا دومره پیسې وینه نه خرسوم دینه کا نه خرسوم بس هغه مجبور د دوه قومونو جګړه په جوړې دلا خپل مینس کې ولا پیسې راتن کړی او هغه غوې ته په بیا و سرمن یې دل د پیسو ډکه کړه ولې و دا د مور د خدمت اثر دی نن سبا زمون خلق مور ته پس پک نظر ګوري چې واده وکړه کنه او بیزو یې کور ته راوسته بس د بیزو د خپې شلنګ کې واورېده بیا په مور څه کوي بیا وایي مور الا و خور بلا و ښځه نعمت ده خدای تعالی مور الا و خور بلا وایي ښځه نعمت ده خدای تعالی بیا څه ستا ښځه نشته ځکه یې قدر کې که تا لم چېرته بیزوټی راغله که نه خدای ځکه دې ورته بیا نظر دې مته وکړه اوزګار یې ځکه په دې تمه کې چې ته بیزوټی راغلی وکړه بهر کې بشیر جان خاص خسړی زموږ ورور دی دا خوشطبی وسره کوم ډېر خلک الحمدلله نیکان صالحان دي چې د خپلې ښځې خپل حق په خپله پوره کوي او د مور او د پلار خپل حق په خپله پوره کوي شکر الحمدلله دې کې خیر او برکت دی هغه له خو پیسې ورکړي د مور د برکت نه او دې غوا حلاله کړه چې حلاله کړه الله تعالی فرمایي فقل ندربوه ببعدها د دې لکه غوښه راولې دي مړي پورې وجنګ چې غوښه یې د هغې راواخېسته او مړي پورې وجنګوله نو مړی جمدې شو چې جمدې شو وې چا وجلې نو اچ کم مخامخ و تولار و رواره و دو جلی تلی معلوم شد والله مخرج ما کنتم تکتم الله راه کار کو او الله دا کار می ولی کو وی جتا سو دا یقین راشی سی گوری زمڑی جمدی کولی شم دا می گای جمدی ک یو پکی دا حکمت چی مڑی جمدی کو دا غوا غ تقدس ایم دلنا ختم شو او قاتلم پیدا شو او دوی لا سزا مور کشو چی پیغمبر پوری ملنډ کوي بار بار ته پزونه کوي پرې پیسې د نزیات لاله او التا غسلی د مور خدمت کا نو هغه ته داغي بدل ملو شو او بل چې په الله دې کم شو سپاره نو الله به در کوي دا ډېر خبره درې نه معلوم شي دا د بنی اسرائیل یو خباثه یو دو خباثتونه نه مشته خو اخلاص یو ټکی به ویم صرف یو حضرت موسی علیه السلام ډېر حیاناکو دومره حیاناکو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي حیاناکو او پردنا کوډیر ځان نو خلک خودم را حیا ناکنی او هر پیغمبر کې حیا ده او حدیث کې راځي الحیا و نصف الایمان حیا د ایمان نیمه ده ګوره او بے حیا سړی د خدای دشمن دی اذا لم تستحی فاصنع ما شئت وی چې حیا ده کینی چې څه خوخی بیا کوا حیا ډیر لوی شی دی جناب مور نه به حیا کې پلار نه به حیا کې مشر نه به حیا کې خزی نه به خاول نه اے دا پیغمبر علیہ السلام د حیا یو خبره د توقع لکه یو پټه مناسبه خونه د خدای ته وین حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمای وی حضور پاک کې څومره حیا وا وی دومره حیا پکې وا چې یو پیغله جینې چې واده شي ویني دا غې نه پکې زیاته حیا وا کوم جینې چې پیغله را واده شوی نه دا پړونه کې بنده ده دام وای چې په خپل بورقه کې پټای بار نه وته دا غې نه پکې زیاته حیا وا او یو ټکی به پکې بل مو به د بی دی مافي وی ما رأیت منه ولا رأى مني وی ما د نبی علیہ السلام مخصوص اندام نه دی لیدلی او وی رسول الله مبارک زما مخصوص اندام نه دی لیدلی دومره حیا و په حضور پاک نو پیغمبر کې خو حیا وی ډیر زیاته نو موسی علیہ السلام چې بلمبل چې د پټ ځکی به لمبل او چې الته به پټم لمبل نو ځان نبی صادر تو کړو چې ما سو کو نو وی نو دی خبيسانو ته ګور دی په الزام لګاو وی دا رد پاندامونو کې بیماری د وی زکه پټلا یا پیغمبر باندې د الزام لګو شرمیدل حیا پکې نشته خدای نم نه یریدل په پیغمبر الزام لګو
اس دا پا علماء و پنیکان و خلق الزامن نلگی دقی مثال لگی قسم دی کدی زمانه که پیغمبران می دی خلق و باقی ملزامن نلگو تا گورت دا حقیقت پر چل نکتے پکی نلو بس سالور گوتی زان تر امراتو که اغیتا نگوری ایو بلتا نیسی باہر کیفو سوی ویدا دا دا پا مخصوص اندام کی بیماری دا ویدا زکر منگ سر یوزی نلامی دی خو بربن یو بس یوزی نلامی او منگ نزکر پردے کئی یا خدای پا الکه دا خو دا چل دیو دا که دا عیب دیو دا سنگ چل دیو سحزارا دی جسو نا موجزی اولی دل او سمر سیزو لی پا دی اخپل استر اولی دل مارا تراغی بیان طول کلی نو اللہ وی ورگا دا عیب و لخکارا کن نیو دلی لمبل نو جامعی پیو کانی که خو دل نو چه کل دا لمبل نب بخاری شریف کی حدیث دل نو چه لاغی نفارق شو او کل جامعی غستر نو کان تاوی گی مندی وی او جامعی پی دا پاس دل مندی وی کانی تاوی کی جامی پی دا پاس پرتی دیو منڈی وی او دیو پسی اس پا غصہ کی را روان دی کونٹے و سرد سو بیا حجر سو بیا حجر سو بیا حجر جامی را کا کانیا ادھرے کا جامی دی را نیا اوڑے اکانے نیغ لارو دا بن اسرائیل پر اوڑا لکے ادھرے چی اگی و تو قتل اوہ او دا خود اندامونو ننا چی دن باطن دیر پاک دے دیر صفا دیر دکشو اس غلطی نشتا او اگر فورا موسیٰ علیہ السلام جامی را واقع دن تو کلے او پکانی باندی پکونٹے گزارونو شورو کلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی واللہ وی قسم پا اللہ چی ان بالحجر لندبن من ضرب موسیٰ دا موسیٰ علیہ السلام دا وحلو نا پکانی کیو اثرات پیدا شو کرخ پکانی کی پیدا شو حالانکہ پا کونٹے پا کرخ کی کانا نا پیدا کی گی پا کونٹے کونٹے وا دا اللہ دا طرف نا ملو شوی دا او دا موسیٰ علیہ السلام موجزہ شو اثرات پا کی پاغر کی پیدا شو نو دا الزامن پا پیغمبر او هارون علیہ السلام پا زنگل کے مڑو وفات شو ویدا موسیٰ علیہ السلام وجلے